السلام علیکم تاسو کوم دی اوٹوکیڈ از دا کول غواړی دا چې کوم دی یو سیول انجینرینګ کې ډېر زیات یوز کیږي اور سیول 3D میکس د چې کوم دی ریویټ سکیچ اپ الومینیم مطلب ډیفرنٹ 2D او 3D سافټ ویئر دی چې تاسو دا سکلز از دا کې تاسو آن لائن ارننګ هم کولای شئ پاکستان کې پدې باندې خد جابز هم او پاکستان نه علاوه هم ادر کنټریز کې تاسو پدې باندې خد جابز ملاوي دی شي نو تاسو چې کوم دی موږ از دا کولای شئ آنلائن ہم از دا کالج ہے زوم مانے لائیو ون ٹو ون ٹریننگ پرووائڈ کروں اور دین علاوہ چکم دے پیخور کے منگ فزیکل ٹریننگ ہم پرووائڈ کروں فردر ڈیٹیلس آپ بارہ تاسو منگ سر رابطہ کالج ویب سائٹ وزٹ کریں hktutorspeaker.com تھینک یو